زما د قتل به ضرور په تا الزام راځي، ما ته افسوس د خپلې مینې په انجام راځي. زما د خټو ګټو کلی دومره سپک مه ګڼه، زما د خټو ګټو کلی دومره سپک مه ګڼه، دلته چې کښلي هم راځي په احترام راځي. ګرانو ملګرو، نیکې هیلې او سلامونه مې ومنو. نن راغلی یو سب ډویژن شادي خیل ته او دلته امرنګ ته راغلی یو. د دلته ونې بوټي او چې کوم ښایسته کوم ابشار دي، کومې شینې دي، نو د هغو که زه صفت درته وکړم، داسې الفاظ ما سره نسته چې د هغو زه ستاینه درته وکړم. او راسره ناسته زلمی شاعر د شادي خیل کلي وصال شادي خیل راسره ناسته او زړه مو غوښته چې هغه نه تاسو ته په زړه پورې او خوندوره خپرونه ریکارډ کړو. نو راځئ تاسو د هغه د شعرونو نه خوند واخلئ او موږ ناست ملګري به خوند ورنه واخلو. وی سپرلی ته ګوره هره ونه پاڼې پاڼې ښکاري، سپرلی ته ګوره هره ونه پاڼې پاڼې ښکاري، یاران ټولي ټولي ګرځېږي لکه زاڼې ښکاري. او زه به دا خپل یاران راټول کړم خو که وخت راغللو، زه به دا خپل یاران راټول کړم خو که وخت راغللو، داسې به نه وي لکه نن چې تاڼ په تاڼې ښکاري. او غزل ده نسیم صاحب، د وخت شاعره په قلم به سترګې وغړوو، د وخت شاعره په قلم به سترګې وغړوو، د نوي نسل په قدم به سترګې وغړوو. او نن پلار له زویه، زوی له پلاره، ورور له ورور مرور. د وخت شاعره دا سره وایه، د وخت شاعره په قلم به سترګې وغړوو، د نوي نسل په قدم به سترګې وغړوو. او نن پلار له زویه، زوی له پلاره، ورور له ورور مرور. نن پلار له زویه، زوی له پلاره، ورور له ورور مرور، د هر کاله په هر ماتم به سترګې وغړوو. او دا خماران دي په لباس د سیاست کې مخوري، دا خماران دي په لباس د سیاست کې مخوري، د دې وطن په پیش و خم به سترګې وغړوو. او د قیامت نښې رانږدې شوې مشران مو وژني، د قیامت نښې رانږدې شوې مشران مو وژني، مرګی خوسته په جهنم به سترګې وغړوو. او ډېر پښتانه د خپله کوره بېدرکه وینم، ډېر پښتانه د خپله کوره بېدرکه وینم، دغه د خاورو په دې چم به سترګې وغړوو. او دا څه ښایست نه ده ستاینه یې د شونډو مه کړه، دا څه ښایست نه ده ستاینه یې د شونډو مه کړه، له نامې جار شه په صنم به سترګې وغړوو. او غلطي مې نشته ده بس هسې مرور درنه، غلطي مې نشته ده بس هسې مرور درنه، ور خو به شمه خو په ګرم به سترګې وغړوو. او خیري مقطع ده، وصاله زه په هغه لاره چې د یار تللی و، وصاله زه په هغه لاره چې د یار تللی و، د نازولي په ستم به سترګې وغړوو. ډېره مننه.